خپل بادي خپل کور ته لاړ شي نور خلک شته هغه به د دې خدمت وکړي. یو څو فائدې د تعلیم هغه زموږ د وطن سره تړاو لري. تعلیم د امنیت په راوستو کې پوره کامل کومک کوي، او که تعلیم نه وي نو بدامنۍ ته خلک مخ کوي. تعلیم د اقتصاد د ملا تیر مثال لري. که تعلیم نه وي اقتصاد د ړنګېدو سره مخامخ دی. تعلیم موږ ته ځیرکه او هوښیار مشران او قیادتونه را په برخه کوي. که تعلیم نه وي نو جاهلان منځ ته راځي او جاهله ناپویه د وطن او د وطنوالو د بدبختۍ سبب ګرځي. تعلیم موږ ته حقوق او واجبات راښیي چې په ما زما څه حقوق دي او په ما باندې څه واجبات دي د دولت دپاره. داسې نه ده چې زموږ خو حق دی په دولت باندې او په حاکم نظام یا په نورو نظامونو باندې، خو په ما باندې بیا څه واجبات دي. په کار دي چې هغه موږ ته دا تعلیم راښیي، نو ځکه تعلیم ضروري دی. تعلیم موږ ته د پردیو د مجبوریتونو نه خلاصوي. تعلیم او که د تعلیم نه وي نو همیشه به د بل د مجبوریت کې پراتی او د ګاونډیانو په مجبوریتونو کې. تعلیم زموږ زنانو ته حجاب ور په برخه کوي، او امارت اسلامي وایي چې باید ښځې په حجاب کې. نو چې تعلیم وکړي زنانه به او نجونې به په دې د حجاب په فضیلت او بهتروالي باندې پوه شي، نو په خپله خوښه باندې به بیا حجاب کوي. بیا به په کوتک او په ټوپک په والو او په زور باندې نه وي. تعلیم د ماشومانو روزنه اسانوي د راتلونکي نسلونو، او تر ټولو بد اثر چې دغه اوس د 400 ورځې تیریږي، تقریبا 2 کاله تدریسي یا دراسي خراب شروع. تر ټولو بد تاوان یې دا دی ګرانو ملګرو چې په ځینو ولایتونو کې زه د دې نه خبر شوی یم چې یاره 10 او 12 د نجونو په مکتبونو کې صرف هغه آخري نتایج ډکوي او بغیر د کوم تدریس نه فارغوي. نو دا د امت سره، د ملت سره، د دې وطن سره ظلم او زیاتی دی. د تعلیم سره ظلم زیاتی دی، د دغه نجونو سره ظلم زیاتی دی چې بې تپوسه بې تدریسه یې فارغوي او نمبر یې ورته ورکوي او هغه کلنی نظام پرې پوره کوي. دا خیانت دی. دې ته موږ هېڅکله دا خبره موږ نشو توجیه کولی. به هر حال خبرې خو نورې هم ډېرې وې. کامیابي او خوشحالي م غواړم. دغه یو څو خبرې وې چې ستاسې په وړاندې مې کېښودلې. تاسې او ستاسې په شانتې ملګري وهڅوئ چې که دغسې غلي کېنئ نو هېڅکله به تاسې ته 400 ورځې به نورې هم تېرې شي او د نجونو مکتبونه به د نجونو په وړاندې باندې خلاص نه شي، تر څو پرې سیاسي زور رانولی، نړیوال زور پرې رانولی او داخلي زور پرې رانولی. د دغه سپیسونو د لارې نه، د مطالبو د لارې نه، په هره لاره باندې کوشش وکړئ. د امارت اسلامي د چارواکو نه د تعلیم دا اساسي حق دی. دا څه احسان نه دی په موږ باندې او زموږ په خویندو باندې چې یاره څوک وایي بس که راکوي را دي کوي او که نه دي راکوي، چې دولت نشي کولی او تعلیم چاته نشي ورکولی او دا فرصتونه نشي برابرولی، استعفا دې ورکړي، کور ته دې لاړ شي. نور ډېر ښه خلک شته دی، نه پخواني جنګیان، لنډغران او نه جمهوریتیان او نه طالبان. دلته نور هم ډېر ښه خلک شته دی دغه نظام چلولی شي او نړیوالو سره همکاري کولی شي. کامیابي او خوشحالي غواړم. السلام علیکم. یو نړۍ مننه ډاکټر صاحب محترم. فقط یو اندېښنه چې موږ هر وخت همدغه وي چې موږ نړیوال فشار په نتیجه کې نه غواړو مکتبونه خلاص شي، او د موږ دا هڅه هم د همدغې هدف ته ده، ځکه سې نه غواړو د موږ خپل خویندو ته دا روحیه ورکړو چې نړیوالې ټولنې په فشار باندې مکتبونه خلاص ولو او په دغې باندې یو سیاسي تعامل وسو. نو هماغه خبره ده، دا سیاسي کمپاین نه ده، تقابل نه کړو، خو دا یو مسلم حق ده او هره ورځ تیریږي. دلته دا دومره مختلف دوستانو سه اشاره ورته وکړه، دومره ستونزې رامنځته کېږي، راځئ د دې مخنیوی وکړو. احسان صاحب، ته خو 10 وارې لاندې لاړې، بېرته راغلې، مشخص که یو سوال لري سوال وکړئ 3 دقیقو کې، بیا ورځو بختیار صاحب ته، بختیار صاحب نه بعد تواب صاحب ته. خو تاسو مشخص باید د پانل اشخاصو ته سوالونه ولرئ، هغوی به تاسو ته جوابونه درکړي او بیا به موږ د کلوزینګ سټیټمنټ ته لاړ شو چې دوی بیچارهګان موږ سره ستړي شول. احسان صاحب پرو فرمایي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. بهیر صاحب محترم او د سپیس نور ټولز ملګرو ته سلامونه. الله دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. بهیر صاحب ډېره مننه. نیټ کې یو څه ستونزه سته، په دې خاطر باندې څه واره ولاړم بېرته رالمه، نو شاید اوس به مې انشاءالله هغه تر تاسو پورې درځي. بهیر صاحب. بله. او نو سپیس ټاپیک او موضوع خو دغه ټاکل شوی دی، مثال افغان ګرل لرن. نو بالکل له وخته پورې موږ هم د تاسې او د ټول ولس اواز اورېدلی دی او له هغو سره پر څنګ ولاړ یو چې د نجونو د مکتبونه باید سې خلاص شي. او لکه څنګه کوم حقوق سړي لري هغه حقوق ښځې هم لري، لکه څنګه چې
سړی د تعلیم حق لري، ښځې هم د تعلیم حق لري، او لکه څنګه چې سړی د کاروبار سوا مو تاسو ډېر نیمګړی یو، خو احسان صاحب ډېر زیات بخښئ، تاسو انټرنیټ کې اساسي ستونزه ده، اواز هم نه راځي، مسلسل قطع کېږي. تر هغو پورې به موږ د بختیار صاحب ته ورسو، بیا به تواب صاحب نه واورو. بختیار صاحب په درې دقو کې وبخښئ که سوال راټول کوي، بیا به تواب صاحب ته لاړشو. بختیار صاحب صدای ما راځي. بله بهیر صاحب عزیز، سلام تقدیم میکنم خدمت تمام دوستان عزیز که در اتاق اسپیس تشریف دارم، و همچنان از شما تشکر میکنم که خیلی مسئله مهم شما پیش کردین عبید عزیز، و دوستایی که در این حمایت سند دارن اظهار قدردانی. ما خیلی تعجب آور است باید صاحب که من میگم که با یک حقوق اساسی یک ملت که بسیار یک حقوق بسیار اساسی شان و حقوق بسیار بیسیک شان است که ما داریم، به سردمدارای این ملک گدایی میکنیم به خاطر رفع احتیاج تعلیم و تربیت اولاد و نسل آینده خود. این خیلی شاک میده آدم در چنین عصر حاضر. و دومی که من بسیار نگران این هستم باید صاحب که نه تنها همی طبقه اونا شما را از تعلیم و تربیت میترسم که، یا نگرانی دارم که در آینده ایره از عزمی زندگی کردن متوقف بکنن. ببینین شما تعلیم و تربیتشان بند، پارک رفتن بند، امام بند، اینا شما ایره بعید نبینین که سبا یا دیگه سبا اینا رو نگوین که از در خانه هم نبرایید و این اتفاق میفته و ما به یک مردم مواجه استیم که به هیچ نوع معیارات اما تعلیمی و تربیتی هم چیز نیستن، برابر نیستن و خواهان همچه چیزا به گوش کر اینا نیستن. بعدی خپل کور تلال شوی نور خلق شتر اغای بردی خدمتو کی یا چو فایده ده تعلیم اغا از منگ ده وطن سر تراو لری تعلیم ده امنیت پراوستو که پورا کامل کومک کی او که تعلیم نوی نو بد امنیت خلق مخ کی. تعلیم ده اقتصاد دملا تیر مثال لری که تعلیم نوی اقتصاد درنگی دوست را مخامخ ده. تعلیم مونږ ته زیرکه او هوښیار مشران او قیادتونه را په برخه کوي، که تعلیم نه وي نو جاهلان منځ ته راځي او جاهله ناپویه د وطن او د وطنوالو د بدبختۍ سبب ګرځي. تعلیم مونږ ته حقوق او واجبات راښیي چې په ما زما څه حقوق دي او په ما باندې څه واجبات دي د دولت دپاره. داسې نه ده چې زموږ خو حق دی په دولت باندې او په حاکم نظام یا په نورو نظامونو باندې، خو په ما باندې بیا څه واجبات دي. په کار دي چې هغه مونږ ته دا تعلیم راښیي، نو ځکه تعلیم ضروری ده. تعلیم مونږ ته د پردیو د مجبوریتونو نه خلاصوي. تعلیم او که د تعلیم نه وي نو همیشه به د بل د مجبوریت کې پراتی او د ګاونډیانو په مجبوریتونو کې. تعلیم زمونږ زنانو ته حجاب ور په برخه کوي او امارت اسلامي وایي چې باید ښځې په حجاب کې، نو چې تعلیم وکړي زنانه به او نجونې به په دې د حجاب په فضیلت او بهتروالي باندې پوه شي، نو په خپله خوښه باندې به بیا حجاب کوي، بیا به په کوتک او په ټوپک په والو او په زور باندې نه وي. تعلیم د ماشومانو روزنه اسانوي د راتلونکي نسلونو، او تر ټولو بد اثر چې د هغه اوس د 400 ورځې تیریږي، تقریبا 2 کاله تدریسي یا دراسي خراب شروع، تر ټولو بد تاوان یې دا دی ګرانو ملګرو چې په ځینو ولایتونو کې زه د دې نه خبر شوی یم چېره لسم او یولسم دولسم د نجونو په مکتبونو کې صرف هغه آخري نتایج ډکوي او بغیر د کوم تدریس نه فارغوي. نو دا د امت سره، د ملت سره، د دې وطن سره ظلم او زیاتی دی، د تعلیم سره ظلم زیاتی دی، د دغه نجونو سره ظلم زیاتی دی چې بې تپوسه بې تدریسه فارغوي او نمبر یې ورته ورکوي او هغه کلنی نظام پرې پوره کوي. دا خیانت دی. دې ته موږ هېڅکله دا خبره موږ نشو توجیه کولی. به هر حال خبرې خو نورې هم ډېرې وې. کامیابي او خوشحالي غواړم. دغه یو څو خبرې وې چې ستاسې په وړاندې مې کېښودلې. تاسې او ستاسې په شانتې ملګري وهڅوئ چې که دغسې غلي کېنئ نو هېڅکله به تاسې ته 400 ورځې به نور هم تېرې شي او د نجونو مکتبونه به د نجونو په وړاندې باندې خلاص نه شي تر څو پرې سیاسي زور رانولئ، نړیوال زور پرې رانولئ،
او داخلي زور پرانه ولې دغه سپیسونو د لارینه د مطالبه د لارینه په هر لار باندې کوشش وکي د امارت اسلامي د چارواکو نه د تعلیم د اساسي حق دی دا څه احسان نه دی په مونږ باندې او زمونږ په خویندو باندې چیرې څوک وي بس کرا کوي را دي که او کنه دی را کوي چې دولت نشي کولی او تعلیم چاته نشي ورکولی او دا فرصتونه نشي برابرولی استفادې ورکړي کور ته دې لاړ شي نور ډېر ښه خلک شته دی نه پخواني جنګیان لنډغران او نه جمهوریتیان او نه طالبان دلته نور هم ډېر ښه خلک شته دی دغه نظام چلولی شي او نړیوالو سره همکاري کولی شي کامیابي او خوشحالي غواړم السلام علیکم یو نړۍ مننه ډاکټر صاحب محترم فقط یو اندېښنه چې موږ هر وخت همدغه وي چې موږ نړیوال فشار په نتیجه کې نه غواړو مکتبونه خلاص شي او د موږ د هڅه هم د همدغه هدف ته ده ځکه سې نه غواړو د موږ خپل خویندو ته دا روحیه ورکړو چې نړیوالې ټولنې په فشار باندې مکتبونه خلاص ول او په دغه باندې یو سیاسي تعامل وسو نو ما خبره ده دا سیاسي کمپاین نه ده تقابل نه کړو خو دا یو مسلم حق ده او هره ورځ تیریږي دلته دا دومره مختلف دوستانو سه اشاره ورته وکړه دومره ستونزې رامنځته کېږي راځئ د دې مخنیوی وکړو احسان صاحب ته خو لس وارې لاندې لاړې بېرته راغلې مشخص که یو سوال لرې سوال وکړئ درې دقو کې بیا ورځو بختیار صاحب ته بختیار صاحب نه